سلام بینند عزیز آمده هیدری استم دیگری از است برنامه های پرسپول در بحث آقای گلاب منگل والی هلمند دا با خود دارم امید تا پایین بحث با ما باشین تشکر آقای منگل از اینکه با ما هستین زنده باشین خب قب... آقای منگل چرا از هلمند بانوان یک ولایت ناامن و بی نام برده می شد آه... قبلا همو بود واقعا هلمند یک از ولایت های نامن در کشور بود و بزرگترین تولید کننده مواد مخدر نیز بود به سطح کشور و همین اکنون آرام آرام ایسته عیست ایسته ما به طرف صبات و به طرف امنیت و کاهش مواد مخدر و در تمام عرصه ها با کمیابی ها نایل می که هم برای مردم ولایت هلمند یک کامیابی بزرگ است برای آینده درخشانش در گذشته آقای منگل مشکل چی بده؟ آیا هلمندی ها علاقه من با حضور طالب ها بوده و یا مشکل دیگری وجود داشته و یا هم مرز بودن پاکستان هم مرز بودن هلمند با پاکستان تأثیر داشته بر امنیت؟ تمام عوامل میتونه که اثر گذار باشه هم هم مرز بودن و هم انتخاب جنگجویان مسلح و یا طالبان هلمنده با, با بحیث یک ولایت که درآمد زیاد دارن یک ولایت زراعت زراعتی هست اراضی مناسب برای فعالیت هایشان و همچنان همی شرایط جغرافیایی و موقعیت استراتژیک هلمند باس اش طالبا زاتر بهلمند فار ورد راهلمندب فالهاخ انتخاب ر شمابترمفن سال ذشته عملات مارجهر انجام مم اد مجه عملات مشتر صرتمرفت مه از مناطق بود نتنهاب هلمند بلبولاات همجوار حته بر سائر ولایت افغانستان ازوجه عملیات و یا فعالیتای تروریستی و داسحت افغانی سازماندهی میشد از مرجه یعنی یک از مراکز بزرګی محل سوقی دار یا محل قمنده جنگجویان بود هغه منګل او سم طالبان غوړی چې د مرجه نه او د هلمنه د نورو ولاتو پرځ د استفاده وکړي دایا د دې لاته څه دا, آیا... دا چې مخکې نامونه ووس امنیت راغله د طغما رجو نورو اهلمن بخښو کی زه په دې حکارا ډول سره به تاسو ترس کوم چې په هلمنت کې د وسلوالو مخالفینو جګړې مقاومت لمزه تللی ده په پښتوګه دلیل یې څه آه... ده هم निजामي عملیات هم د خلکو د لپاره د ولست د لپاره د فرصت برابر شوی دی چې دوی بیت بي له دولت سره یو ځای شي نګدي شي او اعتماد پیدا شوی دی د خلکو اعتماد په اداره باندې د خلکو باور په نظام باندې او له هلمند اداره هم پدې تواننده لده چې خلکو خدمات وړاندې کړي د خلکو باور تر لاسه کيم زه تاسو ته زموږ مثالونه وایم په ټول هلمند کې طالبان مخمخ جګړه توان اوس نی لري یوازې کله نه کله زينه غلط چکی بریټونه او د سرک د غاړه او په لوري لارو کې مې نونه یو وځي دا غوښته چې تک ټک نو ځي کارول شي په بل ډول سره دوی د هلمند اپټول او ولایت کې دوی مخ مخ جګړه د تاس حکومت موافقه او توانه د چي طالبانو او د دولت مخالفینو د فعالیت مخنیوي کوي لومړی ښه به له شک چې نيزمي قوتونو زیاتوالی د دې بایش شو چې بيد الته د طالبانو باندې یو فشار نيزمي فشار بيد ورېد شي چې په دې کې دوه څو پینل سم لمر مې ون خلور د ایجاد په هلمند کې تصفیه کې دا خلور دوه یو نیم کال وران د ایجاد شو تشکیل شو د ایساف د نودز و کونو را تک هلمند او دې تر څنګ د هلمند ادارې ل خلق سره د پراخې رابطې جوړول او د خلقو ملاتړ تر لاسه کول د خلقو همایا تر لاسه کول او څه په ټولنیزو ټولنیزو شوراګانی لرو دا ټولنیزو شوراګانی چې دولسوالی په سطحا قانوني شوراګانی دي او دولسوالی دي د ریتر څنګه کار کوي دولس نمایندګي کوي او په حکومیت کې عملاندي دوه شریک دي د امنیت پټینګ وخت کې په بیا رغونه کې د عدالت په تضمین کې دا ونستانو په کسان مرز کې تاسو سمرا کنټرول لري او سم دسب طالبان د غیظ و ناراضي فعالیت لري کله لري د تاسو گزارشو خاتې اوسم لهبا د مرغه د دوران کرخي اغه دغه د حمد وسلو المخالفینو د دالو او حمد نه شي تو کوید مخدره موادو د خچګبرونو تاګراتک ممکن دی په لارو باندې بش پر کنټرول نشته البته موږ پروتون کې کې دا خپلونه دغه تاسو پیګه چې مشکل خبره ده د سرحد تړل خولی ډول سره واخه یې من ګال گفتنه کېدې امتان حساس ول سولدار کنټروله دولت بوله چېرای او تاسمیمه بره تضمین امنیت در هلمند وجود نه داشته وای او کې نیروهای امنیتی به شمول بریټونی ها ناتوان بیدند او وخت از یک طرف کمبوت نیروها بود خلوړ دي 115 میواند کې نو تاسیس شوه وخت وجود نه درښت صرف یگ لوی اردوۍ ملي کې و هم در اکثر ولایت هلمند په شکل پوسټه ها البته تقسیم شوه و وتونی بشتر از نه داشت کې صحته زیاتره امنيت مسازه و یا دروج عملیات انجام بته ضمنه آمدن نیروهای بحريه ایالات متحده امریکا هم نقش بسیار عمده داشت در توسع و در گسترش امنیت و و و نقش عمده داشت در از بین بردن ستون فقرات جنگی طالبان چه تعداد از طالبها در سال‌های گذشته در ولایت هلمند فعالیت داشتند رقم مخالفین مسلح دولت بچی تعداد میرسید باسو چې اتهلاټی چې ما داښتم ډیر څه دقیق نیس ویه هميشه تغیر میکرد چون با شما به تر معلومه استه چې در جنگهای پارتیزنی ویه در جنگهای چریکي هميشه گروپها وجود ته راځي راځت آمد میبشن نه میبشن در تحرک میبشن وا در, در, در تغیر میبشن ولی بازار خامه چې ما از جنگهای څلوره گذشته او دو سال گذشته از هلمند داشتیم در حدود 1500 نفر صرف جنگجوانه خوريجي در هلمند حضور داشتند در برابره 1500 شورشي طالب و یا حداقل 2000 3000 دیگر هم د 10000 نیروی بریټونیي او افغان ناتوان بودم و یا صداخت ویजिट نشته ما ما صرف 1500 جنگجوین خارجی را یرقام دادیم در حدود 1500 کې از از کشور خارجی ولی اه اه طالبای خود افغانی در حدود 7 اله 9000 نفر در هلمنت معلوماته ما بودند نروهای ما زیاد بود در این شکل نیست ولی شما بهتر میفهمین که که نروهای مسلح در مقابل جنگ های چریکی جنگ چریکی میتونن ده نفر پنج نفر برای یک لوا مشکلات را ایجاد بکنند خب عمل کردی عمل نروهای بریتانیوی در سالهای گذشته در ولد هلمن چگونه نبودند؟ نروهای بریتانوی قبلا زمانی که نروهاامرابهلمندن كوششها خد رد قربانيها اد ما من حيث والي هلمند از قربانيهاان وزهمات وشها ابراز سا منم ول زادتر فالتهاان مؤثر نب مترا كاماب ر ارهاا که مې راځم البته قبلا هم وښوده بودیم و... دلیل دلیل او په وله د لېل سره دوی نه غوښتل او که د دې توان نه درلودي جنديري مليري ته جهات او اسلا پرسونل کمیاتو کیفیت دواړه د پدې جنګ په تكتیکونو کې د دواړه اغیزمن دي دواړه رول لري ډېر مسایل وو چې برتانویان او مثلا پسنګین کې برتانویان د رې کاله زیات د رې کال نه پاتې شو ول خو څنګه کې دی ونه کولای شو چې حتا 10 کیلومتره څخه کې کی دی امن اتره ولی پس دلیل چی است پس از چې نیروهای امریکایي در ولایت هلمند جابجا شول نه تنها اس بهبوده وضعیت در ولایت هلمند خبره کوته مې شه بلکې پس زون ولایتای هم جوار به شای هم جوار به هلمند حتا در وضعیت امنیتی ازوب بشو تغیرومند دلیل چی است جګړه کې ما مخ کې موبایل <سؤال> چ ډیر او مل <سؤال> دي د برټنۍ زوږه کونو نه ت ت کمښت هلته <سؤال> تاسو د مساحت لازو غوري چې د افغانستان په ساتلوي ولایتای افغانستان یو پرلسوبرخه جوړوي یووازه زمونږ یوول وسولي د مساحت په لحاظ کولای شي د کوشنیو څلور ولایتون معادل زمونږ یوول وسولي 700 کیلومتر مربع په دغه تیر کلو نهه یا لس کلو کې دغه مواردته ولا توجه وشوي ز ز دا چې ولیناو شوې د بل سوال دی خو لږو د هیلمند تتلم زموږ کوشش دا و چې ز خپل مشرانو د افغانان اسلامی جمهوریت ولسمشر د دفاع وزیر د کورنیو چارو وزیر هغه ته هیلمند تشریک هم سره د چدي په دې بندخه پېدل ما په نظامی او پوسټراتیژیک لهاس هیلمند پدین غوندو کې خپل مشرانو ته تشریک او دمه وړاندو وکړي په هیلمند کې به قوتونه زیات شي او به ليزاته دود د خوتونو ليزاته دود سره پرته د هلمند مشکل نه حل کده او, أو هیڅ کله وحل شوه نوی ځکه هلمند کې جنگ یوازې سیاسي او یوازې فکری او ایديولوژیک جنگ نه دی بلکه جنگ کاملاً اقتصادي او مللري الته مخدره مواد جنگ دی الته د اقتصاد جنگ دی الته د اشخاص او افراد او د ډلو او د گروپونو د ګټو جنگ دی بینان دلته بیت مو په قوت سره په هلمند کې نزمي قوت به رامه شو ویل کڅنګ چوشو مرین قوتونه راغلل سمندريز وکونه د امریکا متحده ایالاتو ملي د ملي اردو کلوردو ایجاد شو پولیسو تعداد زیات شو اقتصادي جنگ د تاسو هدف سره کوم دلوپ ماينسکي طالبان یا ارچوک چی وسلاوال جنگيلي ورتو ويم اغوي د مخدره موادو د د د د د مافیا له خوا خاملہ یویا کی طالب کومندان مستقیما په محاضرات او د کلاس لري خپل محاضرات او قچان کیوي او کای وس ورسي د خانان کرونګر مجبورې وي حتی تهدیدوي په درسې وختونو کې زموږ اطلاع او پرنډه وشي په غو سیمو کې چې امنیت یا کمزورې دی او یا امنیت نشته دولتي حکومیت دولتي حکومیت الته کمزورې دی هلته طالبان عام خلک زم ما کاول او کرونگر مجبوری وشو تریاک وکری پنن خره خبره ده چې تریاک ده تریاک ده فارا تریاک دسه د خام مواد په شکل افغانستان اوزی او کاب خپل هلمند کې پروسس کیږي ز تاسو مثال و درې کلوډان د کله چې د هلمند تلاړم د هلمند دولت مرکز لشکربا کې د مخادر موادو د پروسس لو بلته ورونه موجودو امنيتي مقامن مقامت لرست درلوده دوينا توانه کمزور کیا موجوده وه اداره کمزوره وه امنيتي زو کونه کمزوري وو او هغه وخت د مخدر مواد مافیا هل من کډیره غختلی وه د لشکره ګا په خار کې او د خار په څندو کې او د خار په شوخا کې فسولګونو فابریکي او او لبلهتورونه موجود وو او زرمتونونه موجود وو ذخیره د مخدر مواد پولیس ولای کی خو حاصل قياس په دمانچي به دره موډه مخدره خپل اهلمن کې پروسس کیږي ام دلته پروسس کیدله طریقه کنه هيروين مورفين او نور دغه څه مو د سيدل کنه کاملا دا حالت کوم شوي دی ز د ايدانه کوم شي په اهلمن کې به بالکل اوس لبلتهورونه موجود نيوي او یا کاملا طریقه اورښوي دي زکه دا ډیر ښکاله یا زياتر عمر لري په اهلمن کې د ترا کو کخ حتی هدا کوې مچه د زینو کرونګرو پي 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 ان انا یو کلتور باندې بدل شوی دی د دې ذهن بدلول د خلکو د فکر بدلول او بل اخر د هرتو پرزور مونکي دا یو وخت ضرورت لري یو وخت ضرورت لري یوازې دغه د دولت مخالفین یا طالبان یا تورستان سچتا سو ورته وای یوازې د پاکستان رزي او کډ د ایران ایران هم دسه کوم مورته لری فوتبال باندې موریدلرو زموږ اطلاعت زموږ معلومات کي چې هم مخدره موادو د دغ پروسس مواد او هم بیرته دې مخدره موادو ترافیک او هم د وسلو او د مهماتو او د جنگي افزارو رورل هلمنت متاسفه نه چې هلمنت له دوړو ولایتو له دوړو یو ودونو څخه ضرر ویني او, او, او اکثر از موږ اتلات د هم خيچه د پولونو اخوا روزنیس مرکزونه شته هیمایوي مرکزونه شته یو وازه په څنک او کیران کې هم په روان کې هم ازموګ اتلات شته موږ یو وازه وس اتلات نشم کولای چې د فتن تاسو شوو روز په شری ریاست د تورزم وزارت دخل سه نفر دزگیر کړه و اینا اعتراف کردن که در زاهدان به گروه طالبا و تورس ها پیوستن بعد از آن بر آموزش بخش نظامی به بخش های ولایت هلمان فرستاده فرستو داشتن از این موضوع شما آگاهی دارین؟ کاملا آل گزارش ها و اطلاعاتون از بحرامچه چی است؟ آیا چنین مراکز وجود دارد؟ بحرامچه اصلا یک بازاری بود و یا یک جایی بود که در صرف مواد مخدر خرید و فروش می شد وقبلا براند وقت طالبان اه اه طرف خط درند قرار داشت وبعدا ا خط درن بوو با ای بازارر اجاد رد املا بازار, بازار مواد مخدرندينبار عملات ردم ودوانه طالبانو آموزش ویني دلته او کنه د پولينا غړه زموږ اطلاع اخیچه مرکزه شته هم روزه نيز مرکزونه هم د وسلو زیر متنونه عوام هيمهيوي مرکس او د ساختماني هيمرکس ناخمل موشته او تاسو د ایران پاګل دغه خپل اطلاع حکومت او مرکس سره شریکیدل زموږ امنيتي ځوکونه زمو پدې برخې کار کوي البته د د ملي امنيت اګه پدې باندې كاملن ویلې نو موجوده اطلاعات شته او موږ ځینې خاص نشنیولې دی اغه د اخره غلې دی دی پیران کې ذکرې خړې دی بیرغه دی افغانستان ته د تریست فعالیتونو کې او پاکستان هواټ کې خوب تاسو به تر پيږی چې هميشه عمل ته مرکهز موجود وو او تاسو له تخلق هماتم الله سره ورېده د سوله دغه تلاشونه چې کوم چې ټاکول او د حکومت الاخوه سر او شبې د هلمانيو تأثیرات څه ده خلک لکه من دي د صلح او پرېسې ته اوکنه زه مونږ زیات کوشش د دې شی دي, دي نظامي ملياتو پر ځای د خبرو او د مفاهیمه لاره استعمال کو مونږ په دوه میاشتو وړاندې یو نیمه میاشتو وړاندې په سرون کلا کې د خبرو د لاره په ټول سرون کلا کې امنیت راوست د سرون کله له کومي مشرانو سره مونږ را بيتر جوړا شو بل اخر هغوي په وسله والو طالبانو باندې فشار واچو چې په سرون کله کې بده جګړه نکوي اوس التزمو حکومتونه حضور لري غزمي کوي د سنگين څخه سرون کالاته پلوې سرک باندې کار روان دی په پخ وسې ډور سره جوړي کی او التا پلو تو عملیاتو کې کوم چې د پز هم ویني نشو دا ولوي کمي بي بيوا زمون کوشش دی دا یې شي دغه تجربه نور او غوسیم وکړي لا تر څه پر عملیات نشه تاسو خبرې کال چې حکومت طالبانو باندې غا کړی دا چې صلح ترشه او مذاکرات وکي حکومت سره غوي د دغه د حکومت تخजारत کړی دا وایي هلمند کې هم څه تخजारत کېږي او د دولت مخالفین حاضر د 18 ورځې وغه کې او مذاکره وکي په هلمند کې لنې کمرګه زیات شمیر مخالف او وسلوالو کومندانانو دي سولې د غختہ مصبات څو ویلې دی دي. ډیر خپای مونار رسیدلې د موختار چې موږ پرتون کې کې البته په غو نور هم کار وکړو ترڅو چې عملی جما جما ورواغوندو یو تدات د ویمه درجه کمانډانان او دریمه درجه کمانډانان <applause> سره هم زموږ خبري روانې دي چې خبر دا خبره مؤثرې دي زموږ امیدوار م چې پرتون کې کې پدې نور ول سولې وکې هم د تلاشونه کميابې ته ورسو لې دې ټول سره سره مونک کله چې سیمو ته ځو لنزمی قوت سره خو قو د سولې لپاره موږ غوږه خلاصه ده تر حقو پوري شي د د د مذاکرې او د مفاهیمی غک زموږ رسي تر حق پوري موږ ټوپک ماشه ته غته نوروړو او دا د د د تجربه موږ کې چې څنګه مثال ته راوړو اوس امیدوار یو چې په کجکی کې چې هم التامنيت محدود دي کجکی کې التزم یو از د ولسوالي په نګې شوخه کې امنیت شته نور په کجکی کې موږ امنیت نه لرو یوازې کج کې کولس ولیدل <سؤال> چې الت امنیتی ډیر کمزوره او محدود دی الت د قومي مشرانو سره اړیکې جوړې کړې دي زه امیدوار یم چې د سنگين په شان الت هم د سولې لارې پیدا کو او تاسو مخه ویل چې هلمند کې جګړه د نور ولاتو پر تلپ متفقو ده او فرق لري الت اقتصادي بخش لري جګړه یو طالبان غوړی چې د اقتصادي بخش خوشی کې او تاسو سره راشي وګورئ و طالبانو باندې په حکومت کې سات هنګ شوې ده د هیڅ شک نشته د دوی فعالیتونه محدود شي بي دي په دوی باندې निजामي فشار دي دوی به شوې دي شي یو تعداد کسان به د فشار له وجې راضي ځکه د مخدرمو ودو کښ کم شوې دي او دغه ترافیک قچاغ په باندې بیر محدود محدودونه راغلي دي او ډېر اوربنده قیودات راغلي دي بنان د پڅان کې دا ما په هوی خبره خلکو ته د هو نیکو اسلامي او د افغاني پيمنو رسول هم دي به اس کېږي د دې فکر کې بدرن راشي او د فکر واو دي او بلخره د سول لا رښت پل کی نو بنان کله چې څوک ملی غټه تمخه کوي خمه خپل شخصي غټه بدلا سور کوي دا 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 وخت ورې الته جینی ګروپونه اوس هم په دې تلاشي کیږي شه ا سايپ خپل کنټرول کوي ولري اته تریاک وکري او تریاک لې پیسېونه جنگ ته دیوم ورکي اوکای منګل موضوع دی کی در روزای اخیر بشتر مطرح واست او تاکید ور اشتراط میگیره گرفتنه مسولیت امنيت از نیروهای خارجی به نهای افغان نیروهای امنیتی افغان در ولایت هلمند در چی وضعیت قرار داره در صورتی که اگر به گونه مثال دخوازه شبکه گرفتار مسئولیت از ولایت هلمند اوواز شوه آیا آماده چونین چیزه ولایت هلمند است و آیا اند نیروهای امنیتی افغان توانایی را در خود دارن که څنګه اغه پلان چه منعقده هلمند پلان و یو په 2011 سم کال کې اغله تکمیل شوې نه دی خو موږ په پلان کې لرو چې د 2018 کال تر پای ته پورې لشکربا د لشکربا شاوخصی می او هتا کولې شو کوو کولې شو 2018 ته کې د امنیت زو کوو مسولیت افغان لرته انتقال کوو یا افغان خواته انتقال کوو چې افغاني برخه ته د مسولیت وسپارو د دې لپاره په دغه نیک دو کال کې روان کال کې روان کال تر پای ته پورې په دې برخه کې البته د افغانان اسلامي جمهوریت اغه لوی ادارې چې د خالي ډاکټر اشرف غنی احمدزی تر مشرۍ لاندې کار کوي موږ له غو سره خپل پلانونه شریکو د دې لپاره زمونکه امکانات او زمونکه منابع او زمونکه امکانات ام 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 موجود دي چې موږ دا ظرفیت او افغانۍ قوتونو کې پیدا شوی دی شي الته ځینستم مسولیت خپل غړ واخلې او انصاف وکونه نور واغو سیمه ته چې الته تر سلام امنیت نشته الته د امنیت صحه وغځوي تب او د مكتبو په بخش کې تاسو کړی دی او تاسو کورونه سمره موثره به وس سمره مكتبونه بنده هلمند کې سمره فرانسل شوی دی تاسو ال دوه کل وړاندې په هلمند کې یوازې سلوور پندوسره شاګیردان کونځو ته تلل اغه یوازې فلش کړګه ګریشک او ديرو محدود اوسولې وکي نن سبا الحمدلله داغ شمیره دی اوسول دي او شو زره خو خاطر رسیدلې ده دا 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 د خپل شفافه شپک پندوس مكتبونه پرانستیو اوسول دویشت مكتبونه پرانستی دي اخلاصتي هم درنګه فانتون دو پونزې د کارني پونزې او د تعلیم او تربیه پونزې یادی کونه وروځنی پونزې عملون فعال دي ان شاء الله پرتون کې کال کې به دوه پونزې نور هم د پانتون په تشکيل کووري دی آتی شي او ساکل د 2016 کال کې به ان شاء الله موږ د پانتون لپاره دی وډیر اسري ودانه یادی پانتون د ودانه یو چې جوړولو فرګرام په پیلو کو체 په برخه کې مرسته کوونکې واده کړې ده تیمار حالت الحمدلله خوره اېسته ده تماتب بخښو کې تاسو څه مشکل لرئ مشكلات, مشكلات خو ولنه مشكلات خو به وی خامخا مشكلات شته خو دخلکو هم کریم به برخه کې ځات شوې ده ترکل د مرجه پولیس ولیکي اواز یو يو مكتب مرکز کفالو څه کل دا اندزه اته یو المكتبونه تل ور شوې ده ګټه د سو... دمك... از مكتبه در حال حاضر مسدود ديستان ورویشو گردونه ولاتهلمند د دې اویا اته خونځو په شوه خوخه کله ترسه پوري د تشکیل د مخه یو نشانه یې از همکاري طالبان د دې موردی ده شوه ا عملان په وللمند کې متاسفه نه طالبان په دې برخه کې کار هم همکاری کوي په غو سیمو کې چې دوی وکمن ومو غوخته چې الته مکتوب خلاص کو د معلمینو ماشونه د لرسي لوازم تجهیزات د وروستو خو تر کوم چې مونتبه تر اطلاع ترلاسه دغه مشونه معلمین تنور کول کیدل او دغه تجهیزات په خټ نوې استعمالېدل د دې نوې د خپل شخصي ګټو لپاره استفادہ کولا نو بنان البته متاسفانه د روحياله تر اوسه پورې کمزوري ده زه مون کوشش درادم چې کډي طالبانو په ساحه کې هم موږ مكتبونه اخلاص کوو حتی د دې مكتبونه په مساجدو کې اخلاص کوو اول ته ديني علما چې په سیمه کې دي نقش د ښوکرها دره مكتب رفتن در ولت هلمن څنګه است تقریبا پنجاه ویش دیرش مکتب مکاتب دی. یک مورد دیگر که شما شاید در جریان باشین که وزیر معرف گفت که نشانه های راست طالبان بعد از و نشانه های دیده شده کنا با رفتن دخترها به مکتب موافق هستند. اما شما گفتین که هیچ نشانی از همکوری طالبان در این راستا دیده نشده. منو هم حدود 70 یا 80 مکتب مسدود هستند. چیزې کې یو موضوع متفاوض بینثارات شما و وزیر معرف وزیر صاحب معرف د ټول افغانستان فاخلا مطبعا خبری کوي د نورو ولایتونو حالات یو څه شه تو پیرول لري لمن سره تر اوسه هغه جديت چې پوتیرو کولو کې و د طالبانو جنګیانو یا د جنود مكاتب سره یا په مجموعي مكاتب سره به نشکره یو څه تغییر مندلای دی یوسف دې کې د دې انطافې نرمخت لیدل کیږي کومه تر څو پوري په مطلق ډول سره د نتیجې ته دوی سره نه رسیدلی شي پاپلوس والیو کې اپ خلوالو سیمو کې دې دې په دې برخه کې موزایمت ایجاد نكی او ید سندره پیدا نكی په هر سره موږ کوشش روان دی تاسو یو مثال ورند کوم سائکل د لومړي ځل د لپاره په هلمند کې د کنکور آزموینه واښتل شو و وو سو کاسانو وداسه حل کیږي ګو کلوردان دي دی ټولو څلورو ولایتونو د ځون په ساته اوسه و فارغینو په کنکور کې په کندار کې برخې خسته و او څکل یواز په هلمند کې اوسه فارغینو برخې خسته و, و د دولسم څ فارغینو چې درې سو پینځوس پکې جناکیانه وي او دا د دې نامینګر دي چې په هلمند کې معرف آیسته ایسته د غړيدار په لور و باندې سوال اخر برنامایته بر بهبود وضعیت هلمند از حالت كونونی چی است زمونکه کوشش درته چې پولیسواليو کې محلي ادارې پیوډی شي د کاري ورته زیات شي خلک د خلکو شهمګري زیات شي د خلکو برخه خستنه ټولنیز شورګانی او کوشش دموک دای شي د پوځي عملیاتو په څنګ کې د قومي مشورانو د خلکو رول زیات د سولې پوتامین کې دی غوړول زیات کو همدارنګه ځوانانو تزموک توجه زیاته ده چې ځوانان د لپاره د تحصیل زمينه د سپورت زمينه برابر شي ترڅو یو غوې لئ احتياد نه د مخدره موادو لې استعمال نه او د پوزې چې جګړې ختمه کوي د تعلیم ختمه کوي په دې برخه کې موږ ډېر جدي کار کو او لدینا علاوه موږ د پولیسو روزنې ته هم زیاته توجه کوو ځکه چې پولیس ا پټولن کي د پولیس رول ډېر زیات دی ترڅو چې خلک په پولیسو باندې اعتماد پیدا کړي او پولیس وکول شي چې په <تصحة> محلاتو کې د امنیت پټامین کې رول ولري نو ان شاء الله یو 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 پلان رول د هلوند لپاره چې پټولو برخو کې به کار کوو او پر تر ټولو کې هغه ولول شي چې لا تر څو پوره زموږ تر حقیت لاندې نه دي هلته هم خپل امنیت و وغځو زه مې دوه مچې پم دیولول شوی کې به هټ عملیات و نشي خلق بخ خپل مراجعه وکي اولته به خپل محلي ادارې انتقال کوو سر زت تشکر ولسمه دکې بمودین سر زت تشکر شرکاتو بیننده عزیزي بوت بحثمو در برنامه پرسپال با اخوي ګلاب منگل والی هلمند ازیکي بیننده بحثمو بدین سپازګزار هستم